मतलब मुंग में मोबाइल की ऑनलाइन पैसे संग गटो मुंग बाद द मोबाइल ने पैसे संग गटो औ फरस कजम सर पैसे निश्त दे मुंग बद आय द मुंग द मोबाइल ने पैसे गटले शु अली भाई ताउस खबर कड़ी हो चीज बताउस ल वीडियो रावला मा पहागे प्लेटफार्म चार चा सर पैसे नहीं या हक कसान चा सर पैसे वी नु ज्यादातर किसानों कमेंट कड़ी अली भाई मुंग त दग तरीका ओ खाए पैसे निश्ता रोजगार निश्ता मतलब जॉब निश्ता नु ताउस मुंग द तरीके ओ खाए नई वीडियो पदे बानी द मोबाइल ने मुंग पैसे संग गटो कम एप्स थी या संग ब मुंग बस सको चु मुंग द मोबाइल ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर जरिए बनी पैसे गटो खुद टूल लावल मख की कलम तासु माप फेसबुक गो रही या माप यूट्यूब चैनल गो रही नो जान सर द चैनल सब्सक्राइब कोई ची दासी वीडियो गए तासु द रसी जका चा अक्सर वीडियो अपलोड कम नो तासु ला हगा युवा तबाद दर्जी मतलब दार ची तासु नोटिफिकेशन ने दर्जी अगा बिल आइकन वर्ता हुई करना ना खुद तासु तने मा नो चैनल जान सब्सक्राइब के जगह ची जदीन बाद बले वीडियो द बिया बले द बिया बले द او کدا ویڈیو پ پیج گو رہی نو پیج خاصم تا سره فالو دے شیئر ای کئی صحیح دا ناراضی موبائل میرا غستلے دے خو یو ډیر زبردست ایپ ته تخمو دغه ایپ نه بمونګه پیسې گټو دغه اپلیکیشن استعمال چ کله مونګه شروع کو پ موبائل کی اټول نه اول بتاسو دا اپلیکیشن پ خپل موبائل کی سکئی انسٹال کے ڈاؤن لوڈ بھی کئی پھر ریکارڈنگ آن شو پر موبائل کی دا اپلیکیشن دے مخامخ دلتے کی بتاسو پلے سٹور تراشی کتا سره آئی فون وی صحیح دا نو تاسو با آئی فون کی ایپ स्टोर तलाश है मतलब एप स्टोर या प्ले स्टोर मतलब प्ले स्टोर तो जरा लेने तो बोली कि चैट जीपीटी सही शो चैट जीपीटी योदासी टूल दे योदासी एप्लीकेशन दे चिदा एआई टूल दे दा मतलब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस मतलब तासु चे सब पुख्ता ना दे ना कवई दे दी एप्लीकेशन ना तासु लब चिकम दे द जवाब दर कवी ददी की तरीका मखामख ता सर द एप्लीकेशन बताओ चिकम दे प्ले स्टोर तबाराशी द प्ले स्टोर के बचिकम दे द एप्लीकेशन तासु इंस्टॉल के चिसंग द तासु इंस्टॉल के मतलब डाउनलोड के इंस्टॉल के दागे न बाद पति की तासु अकाउंट जोड़ के अकाउंट बसंग जोड़ो मखामख तरीका बताओ तखकारी मादल ते की मख के नाल लडी कड़े दे जब तासु ल नोर कार खेमा तो चिसंग तासु द व कई मतलब दी की तासु द ऐप एफ एल आई डी नेम शे और तासु द जीमेल न हम शे द जीमेल न द मखामख तासु तखकारी मा जीमेल बंदी कुलाओ को चिसंग द तासु وکه نو د دغه نه بعد تاسو سره چې کوم د باقاعده تور باندې چټ جی پی ټی مکمل تیار دی اوس د اوس د ابتدا ده ابتدا ده څه خبري مطلب چټ جی پی ټی نه به مونږ کار اخلو چې مونږ به د چټ جی پی ټی د دې اپلیکیشن په ذریعہ به پیسې څنګه ګټو ګوري آنلاین پیسې ګټل څه دومره غټ ګران کار نه دی خو فوکس کول دی او لګ پوها حاصلول دی نو پوها حاصلولو چې کیږي نو په ویډیوز کې تاسو ویډیوګانې واچ کوئ سرسری ګورئ داسې نه چې تاسو زر سکیپ کوئ چیرې بس علی بھائی طریقه خیال مخ کې بس زه خبرې هم اوریدل وی مطلب دا یو کورس دی دا زه تاسو له بالکل فری کورس دا کورس نه سوچا ته نه کوي په یوټیوب ډک پروتي خدا غوي سر بیا تاسو کانټاکټ نشي کولای باقاعده مت تاسو میل کولای شي میسج کولای شي کمنټس پلاوم نو دې سره چې کوم دی اوس چټ جی پی ټی کې به موږ سکه وګورئ ته ټول اول مخ کې خدای یو داسي پلیټ فارم دی یو داسي اپ دی دا اول په اپ دا په دې باندې ما تقریبا 100 میاشتې مخ کې ما یو ویډیو کړی و چې یار تاسو چټ جی پی ټی ته راشي هر سټوډنټ هر ټیچر ډاکټر نوار انجینیر پوری هر ځوان په موبایل کې چټ جی پی ټی پکار دی چې په چټ جی پی ټی ځان پوهې کی مطلب آرټیفیشل انټیلیجنس ټیکنالوژي دا مطلب دا تاسو لا پخپل چې تاسو سس والم کوي یعنی مطلب صاحب مزغو کې سچ چلیږي س سوال دا به تر دغه جواب در کوي اني هاو مطلب چې تاسو د دینه مطلب انی تھنگ الس مطلب س شه هم اغه ایون سوي راځي پښتنه دي کو مطلب زه غواړم چې را د پاکستان او د انډیا جنگ کله شوو یا د پاک انډیا وار هیستری صدا مطلب د پاکستان انډیا سو جنگونه شوی دي کله شوی دي تاریخ سو یو سره ستانه پښتنه کوي چې مال د پاکستان او د انډیا په جنگ باندې یو آرټیکل ولیکا نو ته باغته وي چې ارزه په ګوګل تي کې واځب ته په ګوګل کې یو پیراګراف ورکه په اردو کې به ترانسلیټ دومره اسان کړه د چټ جی پی ټی مونږ لا چې دا به مونږ لا په انګلیش کې مکمل فری آرټیکل راکړي اوس ګورې تاسو د چټ جی پی ټی کار ته ګورې چې تاسو د دینه صفای دی غسته شي نه ګورې په دې کې چې کوم د زبلې کما انډیا پاکستان وار ہسٹری دا پاکستان او دا انڈیا وران دا کنولی وران دا راضی چی پختنه تی وکو نو دا وی ما تی پختنه وکڑا صحیح دا انڈیا پاکستان وار ہسٹری وی چیٹ جی پی ٹی مال سر آکڑا دا پڑ پڑے راکڑے لاندی شپک پیرا گرا پر آکڑا وسم پسی لگیا دے روان دے پسی ہے ٹھیک شو یو شو فرسٹ کشمیر وار شو سیکنڈ کشمیر وارو تل کشمیر وارو کارگلو سیاچن بندیو او انگوئنگ ٹینشن یو سم روانی دی نو دا به په دې کې بیا هغه چې کوم 1971 قصه د بنگال څنګه چا نو دا ټوله هیستوري تاله
پسیکنڈونه کی درکړه پسیکنڈونه کی دا یو کوشن شو زوی مچیار مطلب ززان له یوټیوب چینل کلا کوم نو زب سا اپلوډ کوم یوټیوب چینل تا مال پکار دی د یوټیوب چینل د پاره ټاپک موضوع غانی تور کا یوټیوب چینل ٹاپکس موضوع سو موضوع بس اپلوڈ کو مکر یا نیش متوئی مطلب موضوع گانی نو تو اس گوری مول سو ہے اسی عام یو پختن می توکڑے یوٹیوب چینل ٹاپکس مطلب مال اس ٹاپک ہے کہ جس پاگی بن ویڈیو گانی کو نو ولاگنگ گیمنگ کوکنگ فوڈ بیوٹی میک اپ فٹنس ہیلتھ ٹیک زپس خطا پسیزا او گورے 20 پوری مور مطلب تو تلش مورم در کئی کنا نو لاندی تی کوسچن کوا میسج کو تلے گا اب تعال جواب در گئی یعنی مطلب صاحب مزغو کی مطلب زم چی ہو از عمران خان معنی مطلب لکھو بایوگرافی کنا ادینو بیس تا اس تو مجھے دینے بتا اس کار سنگا لی دے چیٹ جی پی ٹی نا دا چیٹ جی پی ٹی تاس یو مر گرے دے اس خوا کے سو صحیح انفارمیشن رہنمائی سو ستا نہ کہ چیٹ جی پی ٹی تا یو مر گرے دے او بالکل آسان یو مطلب یو سو وڑو کی 5 ایم بی 100 ایم بی ایپ تے تاس وہ کتلو موبائل کے انسٹال کے بالکل فری دا تاس کتل چلتے کہ ہو از عمران خان عمران خان معنی بایوگرافی لکھم کنا سوری پولیٹکس خبر نہ کوم بس گور جی عمران خان معنی منگل سرا گئی ہو از عمران خان گورے عمران خان سوگ دے نو اضافہ خا کیریئر دے کرکٹ کیریئر ولا واسطو پولیٹیکل کیریئر پرائم منسٹر پاکستان او وس چکم دے دا سر سو شو یا سب مطلب اس کڑی دی نو اغه ټول انفارمیشن تا در کوي د غرن چکم دے نواز شریف ور کا مطلب ټول یو زور کچھ تاسو خپ نه شي صحیح ده نواز شریف مور کو صرف نوم ور کوا در گئی بے کم پولیٹیشن یعنی ماتا تو کنا چ واٹ ایور ستاپ دے مزغو کی سچ چلی گی دا ٹائم مطلب زم چر زب سنگ مالدار شم آئی وان ٹو بی رچ پلیز گیو می سم ٹپس ٹھیک چھو آئی وانٹ ٹو بی رچ مطلب مالدار کے دل غالم سے ٹپس رہا اللہ کے اندر داتا ہو اک ٹوری قصے در کڑے اس دا لکل دیتا ہوئی اس طویل سے دیتا کپی کولے شم بالکل شی دل تراشا اے آو سے شکا سلیکٹ ٹیکس پانی کلک کا دا آل بزم سر سکی کی گورے دا آل نی دی گورے ادی نہ خط ترازی ادی زینا ٹھیک شو او دا وہی کاپی او دا چت نوٹ کو پر نوٹ تراشا نوٹ کی اے مطلب سر بن نوٹ کی کنے نوٹ پر موبائل کی دار چا سر ای کنے بس یو زیت لاش دا چ کم دیتا اس پہ کی سکی التا پیسٹ کی مطلب میسج کی پیسٹ کی دا بتا سو بیا سکوی زان سرا د ځان سره دا بالکل تاسو چې کوم دی سیف کولای شئ مثلا دا مدل ته کې پیسټ کوئ موږ لیکل دا دلته کې ټول موجود دی دا دی مطلب تاسو کاپی پیسټ کوئ د دې بیا تاسو څخه مو چیرې د خلک د بلاګینګ نه پیسې څنګه ټی بلاګینګ خبر کوم ولاګینګ نه ولاګینګ دی ته وای مطلب ویډیوز کول ته ولاګینګ وای بلاګینګ آرټیکل ته وای مطلب آرټیکل خېجې خلک دلته کې مثلا ناظم ګوګل ته په ګوګل کلیک کما مطلب څه شم لیکما ڈالر ریٹ پاکستان دا چې سیر واغستل مونږ ته لاندې دا دې ته وی بلاګینګ دا دین خلک پیسې ګټي مطلب زه پدې یو باندې کلیک کوم نو دا به چې کوم دا به مونټایز دي دا مطلب دا ایکس یا هماری ویب دا مونټایز دې ته به ایڈ شو کیږي مونږ ته زارې ان دا کې ایڈ دي کی ګوره ایڈز دي مطلب اشتہارات دي دا مونټایز دي ګوره ته ان دا باقاعده مونټایز دي ګوره ته ته ایڈ راشي مونږ ته ان دا لاندې ګوره ان دا ایڈ ګوره دا دې سیدا فریش اپ چنګم دے دا ایڈور دی له پیسے اور کیتے بلاگنگ وی بلاگنگ نہ خلق پدی طریقہ پیسے گٹی نو دا لیکل نری دا د چیٹ جی پی ٹی دا کم لیکل چتا تا ما ویل دا بتا سورالی بلاگنگ دا اور کو ویب سائٹ نہ پیسے گٹل شی پدی کی بیا آئی تھنک پلیجرزم متویل کی گی چی پاگی کے صدار ازی سنور دا سی پلیٹ فارم دے خلق مطلب ټول خلق ہم دا سی یوز کئ ټول ہم دا سی کئ مخ خپل ز چی ویب سائٹ کو ما ہم ددی سوز نار سر عالم نو مطلب زما سد چیٹ جی پی ٹی زمونګه د پاره یو ډیر زبردست پلیټ فارم دی یو ډیر زبردست اپ ته چې د دینه مونږه په لکونو ډالر هم ګټل شو په زرګاو ډالر هم ګټل شو اوس علي بای تاخد چیټ جی پی ټی خبر او خو د چیټ جی پی ټی باندې ته مونږ ته وخای چې مبه پیسې څنګه ګټو نو ویډیو خو بیا وګ د کیږي بیا تاسو بور کېږئ مو زنه غواړم چې زب په دې باندې نیکست ویډیو خو تاسو اوس خیم ګوري پلی سٹور ته سوري یوټیوب ته تاسو بوزم یوټیوب ته میراو واستای د یوټیوب کې زلته کې لیکما مثلا دلته کې بزولی کما هاو ٹو ارن منی فرام
चैट जीपीटी, ठीक छो, चैट जीपीटी, हाउ टू अर्न मनी फ्रॉम चैट जीपीटी, मग ते बल्हा विडियोगा नहीं बदलता उसरा वाली गोरेखा, सॉरी अगमा शॉर्ट वाले हो, हाउ टू अर्न मनी फ्रॉम चैट जीपीटी, ठीक छो, दाउस गोरे दाउ दस पीज नहीं आज़ाद शाय वाला चैट जीपीटी से पैसे कमाई दस सौ दाउ गोरे, ठीक छो, अभी दावा इसलिए कमोम दस सौ चार सौ पैंतीस रुपये दी घंटे तासु गटले शही مطلب علی خان بتاو سدی سی اوس سقای چې دغه فائدې او زب زم د دینه پیسې ګټم از اگر د زویم په نیکس ویډیوز کی دا هغه چا د پاره زیرو انویسمنت پیسې وسره نشته نالج سکل ایته وی سکل ټیک ته کنه ویډیو لخوا یو ټک ورکې لایک ورکې کنه دا ویډیو لکه شیر کې کنه مطلب زره چیټ جی پی ټی ان 10 ډالر 10 ډالر ته وګټې دا یو خب یوټیوبر د کاشف مجید هر څه صحیح وی دا چې کم د 300 ډالر وې د چیټ جی پی ټی نه تاسو ګټلې شي مطلب د میاشتې خبره کوي دا وګوره یعنی مطلب په یوټیوب کې ولي کوي هاو ټو ارن منی فرام چیټ جی پی ټی مار ته پلیټ فارم خو کنه زما کار دی تاسو ته خودل زما کار دی تاسو په یو ٹریک روانول مخ کې کار ساسو لري یعنی مطلب ان لاین پیسې ګټل سره راکټ ساينس ده یعنی مطلب څه ګران کار دی تا ته ما پلیټ فارم شو کو تا ته ما ویل لره چیټ جی پی ټی 100 $800 ا ډے ټیک شو لاندې پیسې ځا دا وې 1722 دی وی ګنټه دا گٹلے شی روپے یادی دی وی گھنٹے دا گوردا ازا چوالا سو 10 منٹ میں چیٹ جی پی ٹی سے دم دم روپے ہو گٹئی دلان دی سوئی مطلب گوردا ہے چیٹ جی پی ٹی نپ پیسے سنگ تو نو یوٹیوب تراشی دا خاموش سے یہ کام کرو دا ٹھیک شو یوٹیوب سے اٹھاؤ مطلب دل تے کی وستا سو ہے زم بکار سوی چستا سو پس دے کی سب پختنے وی چیٹ جی پی ٹی نے کوئی ٹھیک شو پدی میسج کی ورتا ہر سلیکئی پلیز پلیز give me info info about sishe please give me info about sishe the same information the same about information tawale sahwale sara zawalam please give me info about canada visa zar canada visa hawale sara information walama tik shu daw gore the canada visa information ne mungta rakda उस द इंफॉर्मेशन से का कापी का सुशे वो कहे पदे दे मैंने क्लिक का कापी का आओ मजगा वो जंगा वो कहना जिस बोस दे दिन पैसे संगठन जब द इंफॉर्मेशन चरत और कोमा पदे बने तो वीडियो में कवले शे जो कैनेडा वीजे तो भाई प्लस संग को सस पकी लेगी रिक्वायरमेंट से दी शराइत से दी द टोल लिख लेता लड़ाक रखा नहीं दैट सो है विजिटर वीजा स्टडी परमिट वर्क परमिट एक्सप्रेस एंट्री प्रोविंशियल नॉमिनी फैमिली द टोल लिखल खपरी जी भी तो आड़ा یا پا مزغو کی کہنا ہوا انفارمیشن دا پارا کاپی کا پیسٹ کا بلاگنگ کے پیسٹ کا یو بل پلیٹ فارم تلاڈ شاہ یا مثلا نہ پوئے گئے چی دا چیٹ جی پی ٹی نو مزہ پیسے سنگ گٹم نو راشا یوٹیوب تھا اور پا یوٹیوب کی دا ٹاپ انفلوئنسر چکم دی دا سو ہے دا چیٹ جی پی ٹی نو پیسے سنگ گٹی دو سرچ کا دو ساپ لوٹ کری دو سخی جولی دو تا سوئی پا قطرے کا پیسے ہو گٹا خواہ کمات انتظار کے مات صبر کے چلی بھائی منگا با دا چیٹ جی پی ٹی نو پیسے سنگ گٹو نو زه به تاسو لپاره بانی دو درې طریقې وښیم چیټ جی پی ټی زمونږه د روزمره د ژوند سره تړلې شوې یو اپ ته خو مونږ نه سر خبر نه یو مونږ ټیک ټاک هم ښه اپ ته پیسې ته وګټې طریقې مې ته خولي فیسبوک استعمال کوي د یوټیوب د هر د دې درې واړو برته هم وایم ټیک ټاک خو مې ته روان کړی دی فیسبوک مې ته مخکې ښودلې دی لینک ارسه موجود دی لاړ شه وګورئ فیسبوک هاو ټو ارن منی فرام فیسبوک علی خان افیشل هاو ټو ارن منی فرام یوټیوب هغه تاسو ته پلی لیست ملاو شه زما ټول یوټیوب نه پیسې وګټئ اخو دی ٹھیک شو بلاگنگ کورس ہم دل راوڑما یو ایکسپرٹ ہے اگوی زبوت فریز دکڑا نالج ورکما اس دا لیکل دا چیٹ جی پی ٹی چکلا مونگا دا دین پیسے گٹو دا ستا پا مزغو کی دا تا تا آئیڈیا رالا چالی بھائی مونگ تویل چیٹ جی پی ٹی نمو پیسے سنگ گٹو بلکل فری ایپ تے روپے پا کینے لگی کاپی پیسٹ پا کاب رو پا کے ہو کئی یا دا غل لیکل تا پا خپل مطلب ستا مزغو با دومر کار کئی دید پار دومر صدقہ ضرورت نشتا دا بیسک انگلیش ہم دے هر څړی کولای شي مونږ پوری خملندی کوي وای داس انګلیش وای داس وای کنه سوک سوې چې تاسو ولې نشئ تاسو سره موبایل دی ټیک شو موبایل د سره خده انټرنیټ پکې دی خو لږ ټایم وباسه کنه یا په دې باندې روانه نیکست ویډیو به جوړ کما چې دا به مونږه په دې باندې پیسې څنګه ګټو دا به مونږه کنورټ کوو څنګه چې مطلب کومګه دا کاپی کو اول ته پیسټ کوو د دې نه پیسې څنګه ګټو صحیح ده نو فلحال تاسو له یو مواد پلاس راغی یو میٹیریل راغی چیٹ جی پی ٹی دل رالا په دې مخ کې ویډیو کړی خو د دې اپلیکیشن نو د دې اپ نو اوس باقاعده دې اپ ته خو دوه اپ دی یو فری دی یو په پیسو دی
ا پیسو والے چکم دے غزم نے پکا زک چم خو فری زدکڑے تا اس تا خایو کنا نو چیٹ جی پی ٹی ڈاؤن لوڈ کئی انسٹال کئی کار پہ کی شروع کئی ددری ورزی او تا پریکٹس و کئی اسب پہ کی تا سو لبل ویڈیو راوڑم تا سو بدین پیسے سنگٹئی خو فی الحال تا سو ل راغ ہے یو سیس پلاس چ علی بھائی مون تا چیٹ جی پی ٹی و خو مرگری مینشن کئی ویڈیو شیئر کئی چینل سبسکرائب کئی ما تو وای ویڈیو سنگ دا کمنٹ کیو وای نو تیار ہو سئی در روان ویڈیو گند پر وہ کسان کم چی انتظار کی چم سر پی سی دی او د پرم ڈیر زر ویڈیو راوڑما ڈیر زیات مننا.